Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will study another topic of anatomy for paramedics, nurses, LHV and Category B pharmacy. The topic is bone moment terminology. دینه مخکې مونږه terminology ویلی وه کوم چې anatomical terminology وه. اوس مونږ terminology وایو کومه terminology چې یوز کیږي د بون دپاره. نو د بون دپاره یو terminology ده فلیکجن. که تاسو وګورئ فلیکجن دا زموږ سره مومنټ دی کله چې زموږ سره یو دوه بون یو بل ته نږدې کیږي. بینډینګ مومنټ ان ویچ انګل بټوین ټو بونز ډیکریز. نو د دې اگزامپل به څه کله چې مونږه یا البو او یا هند دا یو بل ته نږدې کوو نو بینډینګ د البو دا زموږ سره فلیکجن دی او یا هند فیسټ زه د لاس نه د هند نه د پلنجز نه یو فیسټ جوړوم نو دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږه فلیکجن ویلی شو. د دې نه علاوه بل چې دی هغه دی ایکسټنشن مین کله چې دوه بون د یو بل نه لرې کیږي. extending moment in which angle or distance between two bones increase. که دلته تاسو وګورئ دلته کې دا بون د یو بل نه لرې شوي دي لکه مومنټ زه راوړم د دې ځایږي نه دلته کې که تاسو وګورئ په فلیکجن کې نو دا ایریا دا چې دا ډیکریز شوي ده نو دا کوم چې هیومرس دی او دلته کې ریډیس ال نه دا یو بل ته نږدې شوي دي. که دلته کې تاسو وګورئ په دې بل کې په ایکسټنشن کې نو ایکسټنشن د دې اپوزیټ دی. د دې اپوزیټ که تاسو وګورئ نو اپوزیټ د دې څنګه دی کله چې زه دا البو جاینټ کولاومه نو دا به زما سره څه کېږي دا به زما سره کولاویږي ډسټنس به زیاتیږي. یا دې ته تاسو وګورئ دا فوټ دلته کې دی او دا زه د دې ځایږي نه دې خوا راوړم نو دا به څه کېږي دې ته مونږه ایکسټنشن ویلی شو. بل زما سره ټرمینالوجي ده ابډکشن. نو ابډکشن چې دی دا د مومنټ د لیمب اوی فرام د میډیل لاین لکه د دې میډیل لاین نه دا فوټ ما دې خوا راوړو نو دې ته څه وایي دې ته ابډکشن وایي. اوس که د اپوزیټ یا د بهر نه زه یو ارګن یا یو دا فوټ دننه سایډ ته راوړم نو په ابډکشن کې دا دی چې مومنټ آف لیمب اوی فرام د میډیل لاین دا هینډ یا لپاس سیټ ته تللی دی یا دا فوټ چې کوم دی دا د میډیل لاین نه بهر سیټ ته. او که موږ وګورو په ابډکشن کې نو دا د اډکشن اپوزیټ دی. اډکشن څه ته وایي مومنټ آف لیم ټوورډ د میډیل لاین د بهر نه چې کوم زما سره لیم دی که هغه اپر لیم دی که لوور لیم دی دا میډیل لاین ته راځي نو دې ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي اډکشن. نیکسٹ ټرمینالوجي کوم دی پرونیشن کوم مومنټ دی هغه مومنټ چې په فور آرم په داسې پوزیشن کې چې په هغې کې فام ډاونورډ ځمکې طرف ته وي لکه د لاس ورغوی چې کوم دی هغه به ځمکې طرف ته پوزیشن وي نو هغې ته وایي پرونیشن. په پرونیشن کې لکه څنګه تاسو دلته کې وګورئ په دې پرونیشن کې هینډ پوزیشن چې کوم دی د دې فارم چې دی هغه فیسینګ ډاونورډ. د دې نه علاوه بل که موږ وګورو سوپینیشن نو سوپینیشن د دې اپوزیټ دی. په سوپینیشن کې به داسې وي چې زموږ عام به په داسې پوزیشن کې مومنټ کوي چې د هغې فارم چې کوم دی هغه افورډ اوپر طرف ته پام چې دی هغه به اوپر طرف ته پوزیشن وي دې ته وایي سوپینیشن. د دې نه علاوه بل ټرمینالوجي کوم ده انورجن. نو انورجن داسې یو پوزیشن دی چې په هغې کې د خپې تلی چې کوم دی سول اف فوټ هغه میډیل لاین طرف ته فیس دی. مومنټ د سول مومنټ د خپې د تلی چې کوم دی میډیل لاین طرف ته د هغې مومنټ وي نو هغې ته ویلی کېږي هغې ته انورجن ساري. او انورجن د دې اپوزیټ دی. ایورجن که تاسو وګورئ نو په ایورجن کې به زموږ سره د فوټ سول چې کوم دی د خپې تلی هغه به اوی د میډیل لاین لکه بهر طرف ته لیټرل سایډ ته به هغه فیس کوي نو هغې ته ایورجن ویلی کېږي. نیکسٹ ټرمینالوجي چې کوم ده الیویشن اینډ ډپریشن. په الیویشن کې به زموږ سره داسې کېږي چې مومنټ آف بونز ټوورډ د اپر سایډ از کالډ الیویشن. لکه دلته کې تاسو وګورئ نو په دې کې دا جا مومنټ چې کوم دی دا له پاسه طرف ته تللی دی نو دې ته مونږ څه وایو دې ته الیویشن وایي. ډپریشن د دې اپوزیټ دی. کله چې بون
په toward lower side. Movement of bone toward the lower side is called depression. دې ته تاسو وګورئ په دې ځای کې نو دلته کې دا بون چې دی دا زموږ سره په لاندې باندې دی مومنټ کړی دی نو دې ته څه ویلی کېږي دې ته ډپریشن ویلی کېږي. لاست چې کومه ټرمینالوجي ده فلانټر فلیکجن. په فلانټر فلیکجن کې به دا مومنټ داسې مومنټ وي چې په هغې کې به د فوټ او د لیګ د دې انګل څه کېږي دا به زموږ سره زیاتېږي. لکه دلته کې تاسو وګورئ دلته کې دا مومنټ چې کم شوی دی دا فوټ دا په لاندې باندې راغلی نو دلته کې زما سره انګل د لیګ او د فوټ دا زیات شوی دی. که د دې اپوزیټ مونږ وګورو نو بل ټرمینالوجي ده ډارسي فلیکجن. ډارسي فلیکجن مطلب دا دی چې کله زما سره د فوټ او د لیګ انګل کمیږي نو دلته کې دې ته وګورئ دې مومنټ ته نو دلته کې دا زما سره انګل کم شوی دی ډسټنس کم شوی دی دې ته ویلی کېږي ډارسي فلیکجن. تاسو به انشاءالله دې باندې پوه شوي یئ. که بیا هم تاسو څه کویري وي یا کوېسچن وي یا ټرمینالوجي باندې تاسو نه یې پوهېدلي نو کمنټ سیکشن کې تاسو کوېسچن کولی شئ او نیکسټ انشاءالله زموږ چې کوم ټاپک دی په اناټمي کې نو هغه به زموږ سره د سرفیسز اناټمي وي. سرفیس اناټمي نو دا هم ډېر زیات ضروري وي. سرفیس اناټمي به زموږ نیکسټ ټاپک وي انشاءالله. اوکې جی تھینک یو الله حافظ.